الكافرين إلا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. درجی پاک پر شوق سر ہوئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. ولقد پتاکیک سراب جعلنا گردولی دی منگا پیدا کری دی منگا فی السماء پا آسمان کی بروجن برجناب وزیناها خیستا کری دی منگ دی آسمان لرا للناظرین دا پار دا کتن کو. محترمو مخ کی رکو کی بیان دا تکذیب دا مکذبین اشو سارا دا اثبات دا توحیدنا نو پدی رکو کی دلائل دا پار دا اثبات دا توحید ذکر کی. خلاصہ دا رکو دادا چلکا سنگا منگستا دا پارا دا جسمانی غذا اہتمام کرے دے کنا نو امدک کرنگی ستاسو دا پارا دا روحانی غذا اہتمام هم دا اللہ دا طرف نشوے دے. دکا مضمون پا دی رکو کی ذکر کی گی خواہ ٹھیک شو جی. وَلَقَدْ پتاکیک سراب جعلنا گردولی دی منگا فی السمائی پا آسمان کی بروجن برجناب. نو بروج ستوئی نو مفسرین مختلف توجیحات ذکر کی. سو کوئی دا اغا مرچی دی چی پکم مرچو باندے اللہ فرشتے مقرر کری دی او چی کلا دا جنات او دا شیطانان دی آسمان تا دنزدی دا رسیدو کوشش کئی کنا نو دی پی التنا شہاب ساقب رو غردی. او یا بعضی مفسرین وی چی دا بروج نا مطلب ستوری دی او یا مفسرین وی چی دا بروج نا مطلب اگا دا نور او دا سپوگمئی چی کم مدارون دی کم مقامات تی نو اگا تی مراد دکھا. ٹھیک شو جی. وَذَيَّنَّاهَا خیستہ کرد منگ دا آسمان لِلنَّاظِرِينَ دا پار دا کتن کو وَحَفِظْنَاهَا محفوظ کرد منگ دا آسمان من کل شیطان الرجیم اندنیز دیکت دہر یو شیطان لٹلی شوینا الا مگر من آسو کس طرق السمع چپٹے کلاغ خبر دا فرشتو لرا فَأَتْبَعَهُونَ اولگی پد پاسی شہاب مبین یو لمبخ کاراب. علماء کرام ذکر کئی وی چکلا یو پیرے یا یو جنی اگر قرب آسمان تاور نزدیکی دلو کوشش کئی کنا نو مفسرین ذکر کئی وی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدا کی دون وقت کی دا جنات او دا شیطانان قرب آسمان تاور ارسیدل او التکی بے وقت کی خودو نو دا ملعو الاعلا دا پرشتو چی کمی خبری باوی نو اغا بدای واوری دی نو اغا خبری بیراری او پا دنیا کی چی کم دا دی اغا دوستان باو دا دی اغا مشران باو اغای تا بے دا خبری منتقل اکل چی دک کسی کار بکی گی خوا. نو کاہنانو با یو د دې دا خبره چې کوم اختیار وا هغه به ورا واغستا
او ورسره به یو کم سل دروغ خبرې جوړې کړې ښا یو کم سل خبرې به جوړې کړې نو پریډکشنز به ورکول پیشنګویانې به کولې حالانکه د پیشنګویانو زمونږ عقیده او ایمان دا دی کنه چې د الله تعالی د ذات نه علاوه بل چاته دا پته نشته چې سبا به څه کیږي ښا ماذا تکسب غدا سوره لقمان په آخر کې الله تعالی دا پنځه خبرې چې ذکر کوي کنه نو په هغه کې یو خبره دا ده چې انسان به سبا څه کوي د سره به سبا څه کیږي سبا به څه اوس انسان ته د دې په باره کې پته نشته ښا ٹھیک شو جی والارض وزمکا مددناها خورکړه د مونږ دی لرا والقینا خودن مونږه فيها پدې کې رواسیا غرونا وانبتنا ذرغن کړه د مونږه فيها پدې کې من کل شيء هر یو چیز موضوع په یو مقدار سره په اندازې سره چې د خلقو د پاره کافي کیږي ښا وجعلنا غرذول د مونږه لكم ساسو د پاره فيها پدې مکه کې معائشا غذریه د معاش سبب د گذران ستاسو رزق ته پکې ستاسو د سکاک سامان دی پکې ستاسو زندگی دنو ومن او د پار مخلوقاتو لستم چنئی تاسو لو دیتا برازقین رزق ورکون کی اللہ د اغی د پارم پدیز مکہ کی د معاش اسباب پیدا کړی دي لکه سیدی دا حشرات دي درندگان دي او د ځنګل چې کم زناور دي کنه نمونږه تاسو خو د اغی د رزق د رسولو څه سوچ نه کړی کنه الله اغی ته د اغی د مزاج مطابق په ټیم ټیم باندې رزق ورکوي ښا کہ دا چا څنګه د اغی مزاج دی کنه نو که چاته د وخو ضرورت ته الله ولا د وخو تنظیم کړی دی که چاته د وینې ضرورت ته کنه نو په وخت باندې ورته الله تازه تازه وینه ورکوي که چاته د غوښې ضرورت ته نو الله تعالی ورته تازه تازه غوښه ورکوي ٹھیک شو نو هر یو مخلوق ته چې د اغی د رزق کم اغه ذریعہ دا کم اسباب دي هغه ورته الله مهیا کوي ښا وَإِن مِّن شَيْءٍ نِشْتَرَ دِيو سِدْنَا إِلَّا مَغَرْ عِنْدَنَا پَنِز زَمُنْگَا خَذَائِنُ خَذَانِي دِدِيدِي وَمَا نُنَدِّلُهُ نَنَادِرَ مُنْدِلَ إِلَّا مَغَرْ بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ پیو انداز مقرر کړي شوی سراب الله وی هر یو شی چې کم دی د اغي خزانی منسخ دی نو مفسرین دلته کې یو بل توجیه کې ذکر کوي وَإِن مِّن شَيْءٍ وَإِن مِّن الْعُلُومِ د دې علومنا یو علم نشته الا عندنا خزائنه مگر د دې د پاره د علماو دا چې کمی سینې دي کنه دا ولا الله مقرر کړی دي نو وما ننزله ننازل مندیل الا مگر بقدر معلوم پیوندادی مقرر سراب چې د چا د پاره الله څومره مناسب غنی نو دومره مقدار ولا ورکوي ښا هو ارسلنا الرياح علیګری موږ هواګانی لواقح غموجتون کی درنی وریدی فانزلنا پس نازلو مونگا من السماء دی ورید نمان باران پس تیناکموه پس عبدرکو ممتاسو تاب وما انتم نیتاسو لہو ددخی عبود پارا بخادنین جمع کون کی خپلدان لراب اللہ تعالی باران نورو نپدیز مکہ کی دلیو زبردست ٹینکای جوڑا کردی دکھا او دا سی ٹینکای دا کنا چی پکی زڑیگی عبمنا ذائقیم نه بدلیږي خواندم نه بدلیږي او دا سی تازه په تازه پکې پرتی وي کا نو دا کچرته د الله د طرف نه مونږه تاسو ته حکم وي چې ځان لږه کم درو د یو کال د پاره او بستور کوي ځان لږه کم در د یو میاشتې د پاره او به کم دی دا جمع کوي نو کم ځای به مو جمع کولی کم ځای به مو جمع کولی الله تعالی په دې ځمکه کې زمونږه ستاسو د پاره یو بهترین سټوریج جوړ کړی دی او داسې سټوریج دی که نه چې په هغې سره نه د دې اوبو خوند بدلیږي نه یې رنګ بدلیږي نه یې بوی بدلیږي ځکه زمونږ په دې دنیا کې دا مونږ چې کومې ټینکۍ او کم اسباب جوړ کړي دي که نه نو په دې کې چې په دې اوبو باندې ورځ تېره شي که نه نو بوی یې بدل شي خوند یې بدل شي او بیا د هغې اوبو چې کم کیفیت دی نو هغې کې بدلون راشي سوي یا ګرمې شي او یا د حد نه سیوا یخې شي ښه ٹھیک شوه نو دا ځمکه چې کم دی په دې کې دا اوبه الله تعالی داسې ساتي که نه چې نه په خوند کې فرق راځي نه په رنګ کې فرق راځي نه په بوی کې فرق راځي او نه په هغې تازهوالي کې څه فرق راځي ښه ٹھیک شوه جی
وَإِنَّا بِشَكَ مُنْچِيُو وَإِنَّا بِشَكَ لَنَحْنُ مُنْچِيُو نُحْيِي جَنْوَرْ كَوْنْ کیو وَنُمِيتُ مرگ رستون کیو وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ بِشَكَ مُنْگسیو وارثان دخ کے تمام مخلوقات باقی پاتی کی دون کیونو وَلَقَدْ پتاکی سراب علمنا علم دے منگتا المستقدمین المستقدمین سبقت حاصلون کی منکم نتاسناب وَلَقَدْ پتاکی سرا علمنا المستاخرین معلوم دی منگتا غرستونی خلق علماء کرام ذکر کئی مستقدمین منکم فی الجود چکم خلق پدی جود و پدی سخا کی مخی والے اختیاری وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ او چکم خلق دا مال پا خرچ کولو کی زان رستو کئی اغم اللہ ویرات معلوم دیخوا وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَفْسَاب هُوَ يَحْشُرُهُمْ دغ اللہ تعالی بجمکی دی لرا انہو بشک اللہ تعالی حکیم حکمت والد علیم علم لرنک ذات تیر وَلَقَدْ پتاکیک سراب خلقنا الانسان پیدا کرد منگ انسان لرا من صلصال دا خورنا من حمیم مسنون دا اغا تور بدبودار خٹنا علماء کرام ذکر کئی مسنون اغا تور بدبو خٹتا ویلے کی چکم اغا گلے شوی او دا اغا دیر خمبیر دا وجہ نسچل شوی باغی کے اغا بدبوئی را غلی وی نو علماء کرام ذکر کئی وی ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے کنا چی پا مخ کی رکو کی مضمون دا توحید او دا رسالت او بیان دو اسباب دا معیشت او ذکر دا نعمتون اشقا نو پدی کسی کی گی واقعہ دا تخلیق دا حضرت آدم علیہ السلام ذکر کی گی چی دا سرے دا اللہ دا طرف نے عام نعمت تخا عام نعمت تے چی اللہ پدی تمام انسانانو باندے کڑے دیکھا وَلَقَدْ پتاکک سراب خلقنا الانسان پیدا کرد منگ انسان لراب المستحق للقرب چی دا انسان دا قرب او دا رزدیقت سدے مستحق تے من صلصال دا خٹنا من توین مسنون دا اطور بدبودار خٹنا والجان پیدا کرد منگ غاب الجان خلقناہو پیدا کرد منگ دلرا من قبلو مکی دا پیدا کی دو دا انسان ناب من نار السموم دا غلمبی دا اورنا علماء دیکر کئی وی دا دی آیت دا مسئلہ ثابتی گی کنا چی دا دی پیریانو تخلیق دا تخلیق انسانی نمک کی شوی دیکھا ٹھیک شوا او بیا کتابون ذکر کئی وی حضرت آدم علیہ السلام چی کلا اللہ دنیا کے پیدا کو کنا نو دا آدم علیہ السلام دا پیدا کی دو نمک کی پا دی دنیا کے جنات آبادو او دا ابلیس چیو کنا ندے دا کی جناتو دا دی قوم نوکا دا جنی دے نو علماء کرام ذکر کئی وی چی کل دا کی جناتو اگا سرکشانی شرارتون شروع للکنا اللہ پی پرشتے مقرر اکڑی نو دا پرشتے راغلی نو دای جی کمدن حق زنگلونو تا شاڑو تا دشتو تا جی کمدن حق ور اوشڑل کا ٹھیک شو جی خجی وَإِذْ قَالَ أَرْكَلَتِ اُوِي رَبُّكَ رَبْسْتَابْ لِلْمَلَائِكَةِ فَرِشْتُو تَإِنِّي خَالِقٌ چِ بے شکل پیدا کون کے بشر انسان لرا من صلصال من حمیم مسنون دا کلنگی دلی شوی تور خٹک تور بدبودار خٹنا فَإِذَا سَوَيْتُهُ پثر کلچ برابر کم دلرا وَنَفَحْتُ فُوكَامْ دو فی پدی کی من روحی دا روح زماناب فقعون اغردی گی تاسو لہو دتا ساجدین سجدہ کون کی ادبا او احتراما فسجد الملائکتو فسجدہ اکڑا پرشتو فسجد الملائکتو فسجدہ اکڑا پرشتو کلهم طول اجمعون پہیڑا باندے اللہ ابلیس مگر ابلیس نکڑاب ابلیس چکم دیکھنا علماء دیکر کئی ویددنم پا آسمانونو کی چی دا کم نمون اغا بے دا تا عزازیل ویخا پا آسمانونو کی دے پا عزازیل باندے مشہورو خا او دا پلار نم چی کم دے کنا نو خبلیسو او دا مور نمی چی کم دے کنا اغا تبلیسو خا ابلیسو ہاں نا جی دا پلار نمی خبلیس تے خا خبلیس تے او دا مور نمی تبلیس تے خا اللہ ابلیس مگر ابلیس نکلاب ابا انکاریو کو یکونا دا چشد مع الساجدین سرد صدیق ان کنا نقال او فرمائل ورطا اللہ تعالی یا ابلیس اے ابلیسا مالکا سغرستا دے اللہ تکونا دا چوی نشویت مع الساجدین سرد صدیق ان کنا
قال نو فرمایل قال نو ویل دی ابلیس لما کن نیمزو لاسجدا دا چه سجدو کمزلی بشر انسان تا خلقته چتا پیدا کړل دلاله کمزورې من صلصال من حمأ مسنون داغي تور بدبودار کړنګېدلې شوی خټینا دې چې د خارې نه پیدا کړی دی که نه وی دی خو کمزور مخلوق دی ضعیف مخلوق دی او کسیب شی دی وی زه به دته سجده کوم قال نو فرمایل ورته الله تعالی فخرج اوذت اذا عصيت ارکل چې تا زما نافرمانی وکړه نو فانک پس بشکتو رجیم د چانا رټل شوی یا لعنتی کړه شوی کا نو فخرج منها نو بعضی مفسرین ذکر کوي چې یا خو ورته د الله د طرف نه حکم وشو چې د جنت نوځه او یا حکم د اسمانونو نه دوتو او یا حکم ورته داو چې د فرشتو د ډلې نوځه او یا حکم ورته داو چې د الله د رحمت نوځه وان علیک بشکی فتا باندې الله نه تلانت الى یوم الدین تر هغه ورځې تر قیامت پورې قال نو ویل دی ابلیس رب اے رب زما فانذرنی مهلت راکما من تعجیل العقوبه د پورن د سزا را کول الله مقرا کنو الى یوم یبعثون تر هغه ورځې پورې چې دوباره بجوندي کول شي دا تمام مخلوقات قال نو فرمایل ورته الله تعالی فانک پس بشکت من المنذرین د مهلت ورکړې شونی الى یوم الوقت المعلوم تر هغه ورځې معلوم پوری نو مطلب تینا سدے علماء ذکر کئی یا خوئی چی کم دے چی کل اسرافیل علیہ السلام اگڑن بیش پیلی غگئی کنا و یا تی اغا مراد تے او یا تینا سدے یا تینا جی کم در حقا وینور دا مغرب نرا خطل مراد دی چی بدق کٹیم کی ودے ختمی گی او یا تینا مراد چی کم دے کنا یا تینا مرادو خروج دا دابت الارض چی ماتا ستابل دا خبر ذکر کردی وخوا قالن اویل دی ابلیس رب اے رب دماب بما پا سبب دا اغی سرا اغویتنی چتا گمراہ کمالا را رسوالی کمالا را سچل علماء لکا حدیث کے راضی کنا چل اے اغویتنی پماندو زینتنی ہوائی چما تر اخپل خواہشات خستا کرل خواہ دکا خواہشات دا انسان گمراہ کئی خواہ خجیب لو ذیننا خامخا خستکم بالم دیتا فی الارض پزمکا کی لو ذیننا خامخا خستکم بدیتا لهم فی الارض چی پزمکا کی دی ولو غوینهم خامخا گمراکم بدی لراد معین طول لراب الا مگر عبادکا بندگانستا منهم ددین المخلصین چی خالص کرشوی دی بسوی دی بد زماد دق وسوسو او زماد دی شر نبچ بیقا قالن افرمائل ورد کم دے قالن او فرمائل اللہ تعالی هذا دا اخلاص چی دے صراط اللہ رضا علیہ دما طرفتا مستقیم نیر غرات لن کی ان عبادی بی شک بندگان دما چی دی لیس لکان الشرستا دا پارالیم پدی بندے سلطان سغلباب الا مگر مناسوک اتبعکا چتا بداری اکلستا من الغابین بد سرکشانونا اللہ تعالی وتوی وی چی زما بندی کنا نا اغبستا خبر نمانی چه زما بندی نو پا اغا بندی بستا سا غلبان رازی خجی و ان جہنم بیشک دا جہنم چی دے لموعدهم دای دورتلو دے دے اجمعین دو طولو لہا دی جہنم دا پارا سبات ابواب و دروازی دی لکل باب داری و دروازین منهم دیناب جزء خلقت مقسوم تقسیم کڑشوی دا ہر دروازی دا پارا زان زال مخلوق تے خواہ چی پدی دروازہ با پلان کے خلق زی پلان کی گناہگاران بزی مشرکان بزی او بل چکم چغل خور دی اغی بزی غیبتیان دقا سے چکم نر دا ہر یو جرم دا پارا اللہ تعالی زان زاللہ دروازہ متعین کردی دا خواہ لکا چه سنگا پا دی جنت کی دا جنتیانو دا پارا دروازہ دا کنا لکا روایت کے راضی کنا وی دا دی جنت چکم دے کنا وی ات دروازی دی او پا دی اتو دروازوں کی یو دروازہ چکم باب الریان دا کنا وی دا صرف دا چا دا پارا دا ہاں جی نجی دا روجہ دارو دا پارا باب الریان چکم دے کنا اگا دو روجہ دارو دا پارا دا جی ٹھیک شو جی ان المتقین بے شک دا متقیان چه سکی ان المتقین بے شک اغا خلق چیزان ساتی من اغواء الابلیسی دا دی ابلیس دا دی گمراہ کی دونا
فی جنات و فباغونو کی وعیون و پچینو کی ادخلوها نوائی بدیت پرشتی چی داخل چی تاسو بے سلامن پا سلامتی سر آمینین پا امن سراب دا مرگ نبا پا امن یہی خواہ دا مرگ نبا پا امن یہی او سرے بے سلامن لسلامتکم عقائدت الفاسدہ چی تاسو دا خپل زان دا اغی غلط و عقیدونا ساتلیو نو تاسو ننجے کمنر پا سلامتی سر جنت تذیقا ونضعنا رؤبوا سمنگا ما حسد فی صدورهم چی پسینو دی کری من غل دا عداوتنا اخوانا شبرنا علا سرن پتختن باندے متقابلن یوبلت و مخامخنا سکون کیوی اللہ تعالیٰ بھی دا رولب ولا یوبلت صفاکو کا نو علماء ذکر کئی کنا وی چی یو انسان کی یو سو خصلتون راشی کنا ندک کہ انسان تا اللہ تعالیٰ دا دنیا و دا آخرت دولت ورکون کے دیکھا تاکہ کی یو خصلت دا دے کنا چی اللہ تعالیٰ دتا دزل صفائی ورکی بس دے اگا بنیتی اگا حسد اگا دشمنی اگا دا دزلنا اوزی کنا نو بس دک کہ انسان تا اللہ دا دنیا او دا آخرت دوار دولت ورکی خجی لا یمسهم نبرس دیتا فیا پدی کے نصبن سسختی وما هم نبویدی من حاد دی جنتنا بمخرجین دی استلشوناب نبی خبر ورکا عبادی بندگانو زماتا انی چی بیشکا انا چی ملغفور رحیم بخون کے او مہربانیم وان عذابی بیشکا عذاب زما چی دی هو العذاب الالیم عذاب درناک تید اغا چا دا پارا چی سوی پا شرک پاندی مرشیخا ونبیهم خبر ورکدیتا عن ضیف ابراہیم پا بارد ملمنود ابراہیم علیہ السلام کی از دخلو ورکلچ داخل شدی علیہی پا دی ابراہیم علیہ السلام باندی فقالو پس اویدی پرشتو سلامن اے سلامتی روی پتا سو باندی قالنو فرمائل دی ابراہیم علیہ السلام انا بے شک منچی وجلون یریدون کیورتا سناب سی لدخولهم بغیر وقت چی بے وقت را لیتا دا ٹیم چی کم دے علماء کرام ذکر کئی وی دا غرمی ٹیمو نو عام طور سر دا غرمی پا ٹیم کی دا غرمی چی کل دا اوڑی دا غرمی گنا نو دا ٹیم کی اکثر خلق چیزی نو دا غرمی پا ٹیم کی نزی او چیزی نو بیا خام خاصنا صدا سے غٹ مسئلہ یا سے غٹ خبر اینو خلق زیخا ٹھیک شو جی قالون اویل ورتدی فرشتو لا توجل میریگا انا نبشرکا بیشکم خوشخبری درکوتاتا بغلام پیولک سر علیم چڑیر علم والدے قالنو فرمائل دی فرشتو قالنو فرمائل دی ابراہیم علیہ السلام ابشرتمونی اے خوشخبری را کویتا سما تدمرلویا علا ان پدی خبر بندی مسنی الکبرو چی رسید لیما تبودا والے فبما تبشرون وسنگ خوشخبری را کوي تاسو ماتا تاسو ته پته دا چې زما عمر چې کمدن اغه ضعیف العمر ته رسیدلې د بوډاوالي اغه وخت په ما باندې نو تاسو ماته دا څنګه خبرې کوي دا قالون اویل ورتدی فرشتو بشرناکا خوشخبری در کو منتا بالحق پا حق سراب پلا تکن پسمکے گا تو من القانتین دا نومید کی دن کرد رحمت اللہ تعالیٰ نا نومید کی گا مخا قال نو فرمائل دی ابراہیم علیہ السلام لا نومید نیم ومن یقنط نومید کی من رحمت اللہ من رحمت ربی دا رحمت دا رب دا الا الضالون مگر گمراہان دا اللہ دا رحمت نومیدی چی کم دیکھنا دا کفر دیکھ اللہ در ہر ٹیم دیکھ ایمان چے کم دیکھنا الایمان بین الخوف والرجاء دا اللہ تعالیٰ دا غضب نبا یریگی او دا اللہ دا رحمت پا امید ساتی نستا ایمان بکاملی خواہ سا ایمان بکاملی کچر تستا پا دی زڑکی دا اللہ دا رحمت امید نہیں کنا او پتا کہ نا امیدی رالا نو بس مطلب دا دی چستا ایمان کاملو ندے قالنو فرمائل دی ابراہیم علیہ السلام فما خطبکم پس صدشان ساسو دراتلو ایوہ المرسلون ایرا لے گلے شو پرشتو وید بشارت تپارخو یو پرشتہ کافیوا نو تاسو دا پدی گنش مار کے را لئی ولی نو علماء ذکر کئی سو کوئی چی دا دری فرشتے وی سو کوئی چی سلور وی سو کوئی چی پینز فرشتے وی خجی قالون اویل دی فرشتو انا بیشک منچی ارسلنا رالی گلی شویو الى قوم مجرمین دا پار دا حلاقت دا قوم دا مجرمانو الا آل لوت مگر اغا خاندان دا لوت علیہ السلام
انا بشک مونږ چې لمنجوهم نجات ورکون کی اجمعین دی ټول ته الا امراته مگر هغه بیبی د لوط علیہ السلام قدرنا فیصله کړی شوی دا انها چې بشک دا لمن الباقین لمن الغابرین خامخایب د باقی پاتې کیدونکو نه په عذاب د الله تعالی کې د الله فیصله داسې ده. علماء کرام ذکر کوي د حضرت لوط علیہ السلام بیبی اگر چې د پیغمبر بیبی وخا د پیغمبر بیبی وا خو چې کله د پیغمبر د عمل خلاف چلیدا نو الله اغیلم سزا ورکړه. ٹھیک شو جی. فلما پسر کله چې جاء آل لوط المرسلین آل لوط المرسلون هغه قوم د لوط علیہ السلام څخه هغه فرشتي. علماء کرام ذکر کوي وای مخکې رکوع کې وعید د منکرینو ذکر شو نو په دې رکوع کې وعد د مسلمانانو ته. فلما پسر کله چې جاء آل لوط المرسلون خاندان د لوط علیہ السلام څخه فرشتي قال نو فرمایل دی لوط علیہ السلام انکم بشک تاسو قوم یو داسې قوم منکرون چې ناشنایي څه لیس علیکم اثر السفر مخفی منکم تارتن د سفر څه اثر در باندې نه ښکاریږي امونږ تاسو پیژنوم نه تاسو څنګه راغلی څوک یې. علماء ذکر کوي دا فرشتي چې وی کنه په انساني شکل کې راغلي وي او خوبصورت شکلونه ورته خوبصورت شکل د نوجوانانو په شکل کې راغلي وو. قالون اویل ورته دی فرشتو بل جئناکا بلکې راتل کړي مونږ ته بما پاس سرکانو چې دی فيه پدی کی یمترون شکون کی دا عذاب دا اللہ تعالی نا. علماء کرام ذکر کئی دی فرشتو ورتوی لسنا ممن یخاف منهم سچلے وی مونږ د هغې خلقونه نه یو چې د کومو خلقونه یره پکار ده وی مونږ خو د الله فرشتي یو د الله فرشتي یو او الله تعالی را لېږلي ستا د دې قوم د تباه کولو دپاره. وآتیناکا راتلل کړي دي مونږ تا ته بالحق په فیصلې حق سره د حق او د باطل پته به نه لګي ښه وانا لصادقون او بېشکه مونږ رښتیني یو په څه کې په خپلو وعدو کې. فعسرې پس بوتللو کا باهلکا په اهل و عیال خپل سره بقطع من اللیل په څه حصه د شپه کې واتبع ادبارهم واتبع لارشت ادبارهم رستو ددینا ولا يلتفت منكم رستو دي نقول تاسو احد یو کس وامضوا لارشی تاسو حيث تؤمرون څنګه چې حکم کولی شي تاسو ته د الله د طرف نه ورته حکم دا وشو چې څه کوي تاسو لړشئ تاسو ځئ په مخه رواني خو ګورئ شاته به ګورئ نه که هر قسم حالات راځي هر قسم حالات راځي نو ښه وقضینا وحی وکړه مونږ الیه دی لوط علیہ السلام ته ذالک الامر د دې کار ان دابر هؤلاء چې بېشکه جړې د دې قوم چې دي مقطوع کټ کېدونکي دي مصبحین په وخت سبا کې چې کوم ټیم کې هغه د سبا دا وخت راځي که نه نو بس ستا د دې قوم په دنیا کې اخرنی وختي وجاء اهل المدینه اغه دی خار والا خلق یستبشرون چې خوشخبری ورکول یو بل ته. علماء ذکر کوي یو سدلو د صدوم دی د خار دی خلق ته چې پته ولګی دا چې حضرت لوط علیہ السلام څخه هغه د خیسته الکانو په شکل کې میلمانه راغلی دي نه یو بل مبارکۍ ورکول راځي وی کار وشخه راځي وی کار وشخه. علماء کرام ذکر کوي چې چلو په دې خار کې چې کمنر حق د خوشحالۍ یو لهر اوچلې ده او ایدای ته پته څنګه ولګی دا نو مفسرین ذکر کوي کنه وای د حضرت لوط علیہ السلام دا بیبي چې کوم وکنه نو دی ورله اطلاع ورکړه دی ولا خبر ورکو نو د دک د وجه نه چلو شو الله تعالی د لوط علیہ السلام دا بیبي په دغه کې عذاب کې مبتلا کړه. ٹھیک شو جی. نو علماء کرام ذکر کوي کنه وای معاونت په ظلم کې چې کم دی کنه دا شراکت داری د په ظلم کې چې تا یو سړي سره په ظلم کې په ګناه کې تعاون وکړو د هغه ملګرتیا دې وکړه نو بس دا ته داسې چې تخپل دا ظلم کې تخپل د ګناه کې. نو قرآن کې الله تعالی مونږ ته وایي چې سره وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. د یو بل مدد غره په ګناه باندې په ظلم باندې په سرکشي باندې مکوي یو بل سره مدد د نیکو کارونو کې وکړي
دا 9 بجې دا 9 بجې د دغ کې د لوط علیه السلام دا بیبي چې کومه وه که نه جي نو دا د دغ کې قوم نه وه او په دې لوط علیه السلام باندې ایمان نه راوړی ایمان نه راوړی ښه جي قال نو فرمایل ورته دی لوط علیہ السلام ان هؤلاء بشک دا چې دی ضیفی ملمانه زما دي فلا تبذقوني من سوا کوئی تاسو مال راب واتقوا الله ویریږي د الله تعالی نه ولا تخذوني مخف کوئی مال راب زما بیزتی به کوئی ځکه زما ملمانه دي او زما د ملمنو بیزتی چې کم ده کنه نو دا ګوره زما د پر ډیر تکلیف دی مرحله ده قالون اویل دی اولم ننها کایا نده من کڑی منگتال راب عن العالمین پبارا دا خبر دا مخلوقاتو کی دی دا خلق پبارا کی با خبر منگسر نکی بس تا تسنوو ستا اهل عیال تسنوو بس وی دا نور خلق با خبر نکی خواه قالن او فرمایل دی لوط علیہ السلام هؤلاء بناتی دالون د قوم زما چی دی ان کنتم کچرتی تاسو فاعلین نکاح کون کی دی سراب سدی دستاسو د پارا حلال دینو لعمرکا قسم منی پا عمر صاحبان دی انهم بشکلی چی دی لفی سکرتهم پاغت نشخ پلکی یعمهون سرگردانا سچلو د دی اس خبر نوری دخوا د حضرت لوط علیہ السلام ته دی پرشتو وی ای لوط علیہ السلام خپه کیږه ما وی سره وی دی وی په دې وخت کې چې دی وی چې په کم حال کې دی کنه وی ستا خبرې په دی اثر نه کوي لکه مثال به در کم کنه نشئی ته چې نشه نه ملاویږي کنه نو د هغه په لاس چې سره راځي کنه نو که د کور پکې ولا په لاس راځي په هغې اثر نه کوي که د کور لوښې ولا په لاس راځي په هغې اثر نه کوي بس چې کوم که چې څه شی ولا په لاس راځي نو بس هغې ته نه ګوري نو هغې ته نه ګوري دقسې علما کرام ذکر کوي دا هم د دی دپاره د نشې مثالو د نشې مثالو لکه مثال به درکم نورې نشې خو پرېږدئ دې نسواریانو نه د دې روجي د مازدیګر په ټایم کې دې تپوس وکړئ د دی څه حالي ٹھیک شوه نو د افطار په ټایم کې ګوره د دی بل په هېڅ پروا ني هیڅ چیز دی دومره تلوسري بس صرف چې کمدر هغه یو چونډۍ ته تلوسئ چې بس دا دغه شي ٹھیک شو دقسې د هر نشئ چې کم دی که نه هغه دپاره د نشې نه هټ کر بلې طریقه ښه جي کم دی جي فاخذتهم الصيحة پس اولی سے دی لراغا چغی دی جبریل علیہ السلام مشرقین پا وقت سبا کی فجعلنا پسو گردو منگا عالیہا پور تر دینا سافلہا لاند دینا وامطرنا رأور والمنگالیم پا دیبان دی حجارتن گٹی من سجیل اند سنگریزونا ان فی ذالک بیشک بدی مذکور کی لآیات نشانی دو قدرت اللہ تعالی دی للمتوسمین دا پار دا خلق چی غور و فکر کی و انہا بیشک دا آبادی دی قوم دلوت علیہ السلام لبی سبیل مقیم خام خاپا غلا رخکار باندی دا چی سجلو دی بکل شام تا سفر کو کنا نو دا صدوم دا خارون ورطا پلا رکرات للخواب ان فی ذالک بیشک پدی مذکور کی لآیات نشانی دی للمؤمنین دا پار دا مومنانو وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ خَامَخَوْ اغزنگل والا خلق لظالمین ظلم کون کی علماء کرام ذکر کی دا دینا مطلب قوم دا شعیب علیہ السلام دیکھا نو فانتقمنا پس عذاب ورکمونگا منہم دیتا وَإِنَّهُمَا بِشَكَ دا دوال اقوام لَبِ امام مبین خامخا دی پاغسو پلار واضح کی خکارا دلاری پا کنارا بندی علماء ذکر کی دا شعیب علیہ السلام قوم او د لوط علیہ السلام د قوم د آبادی چې کومې وي که نه وایي دا یو بل سره نږدې براتلی ښه ولقد په تحقیق سره کذبا تکذیب کړو اصحاب الحجر هغه حجر والا المرسلین د پیغمبرانو دا حجر چې کوم دی که نه د مدینې منورې او د شام په مابین کې یو وادي ده چې په دې کې د حضرت صالح علیه السلام دا قوم چې وکنه دا پکی آبادو خوا وآتیناهم ورکڑ منگ دیتا آیاتنا نشانی دا قدرت زمونگا چی سوا اگا اوخا وقا فکانو پسو دی عنها دینا موردین مخعرون کی وکانو دی ینحتون الجبالا چی تراشکول بے غنونا
ینحتونا چی تراش کول بے من الجبالی د غروننا بیوتن کورن آمین پا امن سراب. نو ربط تا رکو دا مخ کی رکو سر بالکل خکار دے چی پا مخ کی رکو کی واقعی دا حضرت لوط علیہ السلام ذکر شوا، نو پا دی رکو کی واقعی دا حضرت صالح علیہ السلام و دا اغد قوم ذکر کی گی خواہ. فاخذتهم الصيحة پس انہی سے دی لرا اغچغی مصبحین پا وقت سبا کی فما اغنا پس دفنکانهم ددین عذاب ما آسکانو چیو دی یکسبون عملون کون کی چی کم ہنر و طاقت والا اللہ ورکڑو کنا نو پا دی اخپل ہنر مندی پا دی اخپل طاقت پندی دی دا اللہ دا عذاب نخلاص نشو. نو علماء ذکر کی من الجبال بیوتا آمینین دا سکورون بے جوڑول کنا چی اغب درا غردیدون بالکل محفوظ ہوکا را غردیدون با محفوظ ہو خود چی اللہ را غردی کنا اگر دا دنیا یو طاقتیم نشی اشارو لکا. لکه مثال بے دل درکم کنا چی کل زمن پا دی پاکستان کی پا 8 اکتوبر 2005 کی کل زلزل را لکنا نا دا اگر دور حکومت چیو کنا نا دا اگر یو فیصلہ اکلا وی دا سی کورون با جوڑو چی اگر زلزل پروپی پا زلزل کی نغردی ٹھیک شوا. اللہ تعالیٰ بھی دقا پا زلزلہ کی نگردی گی نو بیا پہ اللہ مختلف انواع دا عذابون راولے گل. لکہ مثال بے درکم پا دی مدین کی پا دی سوات کی چے کم توفان را لے گا نا ٹھیک شوا سیلاب را لے بیا جے کم در حقا پا دی سوات کی اگر دا پا دی دیر کی کا سوات کی بنیر کی پا دی بنیر کی چے کم توفان را لے کم سیلاب را لے پا دی دلتا کی پا دی غرونو کی چے کم سیلاب را لے نا دا دخ کی دا پارا بسکی. اگر سابق سیب چوکا نا جی اگر خبر در تکوم سابق سیب چوکا نا جی اگر یوزائی کی خبر کولا وی تاسو وی چه کم دے کنا وی ماسخوتن چودکی گئی کنا ماسخوتن چودکی گئی وی دا ابلیس چین وی دا دے انسان پا دی قیشوم کی دل تکی دن نشپتی رئی دی قیشوم دا دی کی وی جے کم در وی لگیا دی وی دی کی شپتی رئی نو یو سڑیو اگر بھی یو طالب بھی چودکی دا کنا وی پا دی سپیمو کی وی جے کم در وی معلوچ ورکلر صاحب یک سیب اگر سخرالے وطیوی سیب بھی دکا سکار شو وطیوی کم کم سورے ببندے خجی کم دے جی وما خلقنا السماوات مغندی پیدا کری اسمانونا والارض ازمکی وما بینهما چپ ما بین دی دوارو کی دی الا بالحق مگر دا پار دائرولو دا حق وَإِنَّ سَاعَةَ بِشَكَ دا قیامت چی دلات یتن راتن کرے فَاسْفَحْ در گذرو کاب السبح الجمیل پا در گذر کول خستو سرا ان ربک بشک ربستا چرے هو الخلاق العلیم دا اللہ تعالی پیدا کون کی او خبردار دیکھا وَلَقَدْ پتاکک سراب آتیناکا در کری دی اللہ تعالی تاتا سبعا من المسانی ومسانی علماء کرام ذکر کئی وی دا دینا مطلب سدے یا خوی دا سو کوئی چی دا دینا مطلب سورت فاتحہ دے او مسانی ورطا پدی بنیاد باندے ویلے کی گی چی پہر منس کی ویلے کی گی خواہ ٹھیک شوا وہ آیتون دی سورت فاتحہ کی او پہر منس کی بار بار ویلے کی گی انہوں دکا وطا سبع مسانی ویلے شوی دی او یا بازی علماء کرام ذکر کئی چی نا دا دینا مطلب سدے دا دینا مطلب اغوت تیوال سورتون دا قرآن مجید دکھا مادر طویلیو چی دا سورتونو پا ادبار سرا قرآن مجید تقسیمی گی پسلور اسو باندخا ٹھیک شوا یو تمنگو طوال مفصل بل تمنگو طوال مقصر ٹھیک شوا درم تمنگو قصار مفصل او بل سلورم تمنگو قصار مقصر خواہ ٹھیک شوا دا سورتونو پا ادبار سر سلور اقسام دی دا قرآن مجید نو طوال مفصل چکم دا افتدائی اولنی و سورتون دی کنا نویدات تینا مراد دی خواہ پوشوی تاسو والقرآن العظیم قرآن مجید لا تمدن مالوت عینیک استرگ اخپلی الاما اغسیزنو تاب متانا چی فائدہ ورکرد منگا بی پدی سر ازواجن انواعتا منہم ددینا ولا تحزن او غم کوالیم پدی باندی وحفظ کتساتاب جناحک رحمت خبل للمومنین دا پار دا مومنانو وقل اوے نبی علیہ السلام انی بیشک دا چم انا النذیر مبین دا بیشک دا یرون کخکاریم کما انزلنا لکا چی سنگ نازل کردی منگا
علی المقتسمین پاغا تقسیمون کو باندی الذین خلق جعلوا القرآن چه گردون کیو قرآن لرا عیدینا حسی حسی فوربکا پس قسم ٹھیک جی فوربکا پس قسم میری پر ابسا باندی لنسألنهم خامخا تپوس فوکم ددین اجمعین دا طولنا عما کانو یعملون پباردا سکی کیو دا یعملون عملون کون کی پس دع پس سوکا کلک اسے گا بما پاس من تو امر چو حکم کو رشتا تھا وارد ویرادو کان المشرکین دا مشرکاننا انا بے شک منگا کفینا کا کافی استاد پارا المستہزئین دا غٹوکو کون کناب الذین خلق یجعلونا چی گردی مع اللہ تعالی سراب الہن آخر معبودان نور پسوف یعلمونا پدرد چی دی تب پتو لگی ولقد پتاکیک سراب نعلم پویگو انکا چی بے شکت چی یذیق صدرکا تنگ ان کے سینی اخبر لراب بما پا سبب دا آغی سر یقولونا چی ویدہ کافران ستا پا حق کی یاد قرآن مجید متعلق نو پدی پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تسلی ورکی چی گوار خپکی گما بلکہ سرے دا دی سوڑا دا اتخا فسبح پس تسبیح بیانوا بحمد ربکا سرد حمد ربستانا وکن شتا من الساجدین دا چانا دا عبادت کون کنا دا منس کون کنا وعبد بندگی کوا ربکا دا خبر رب حتی تردی پوریاتی اکل یقین چرا چیتا تا خبر یقینی مطلب تینسے دے مرگ دے مطلب دا چی تر مرگ پوری دا اللہ تعالی عبادت کو کا علماء ذکر کی وہی پدی بزرگانو کی یو ډیر لوی بزرگ دے پیرانی پیر سے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ یو ذلی تخپل خلوت خانہ کی عبادت تولاڑو کنا نو دا ابلیس رالے او ناساپا یو پلک رناشوا کا یو پلک رناشوا او حاتب نورتا آواز اوشچیا عبدالقادر جیلانی زسرے بس تنور عبادت مکوا بس زستان رضائم نور سا عبادت تا ضرورت نشتا خوا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ چی سوچ اوکو کنا اے اللہ تعالی پا خپل کلام چی خپل محبوب تویدی دی چی وعبد ربک حتی یأتیک الیقین وی چی خپل محبوب تویدی دی چی ترمرگ پوری دا اللہ عبادت کو وی عبدالقادر تپکی سے شئی تپکی سے شئی نو پورنی آوازو کوی یا ابلیس اومی پیجن دی ابلیس ما نشدو کا کولے خواہ ابلیس نمیشدو کا کولے نو بیا دا ابلیس چی کم دے کنا ورپسی دا دیڑم بنی غزار نا دویم غزار ورپسی سخت کئی خواہ سوئی وطا ویا عبدالقادر پخپل علم رانا بچوی خواہ پخپل علم رانا بچوی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وطوی ابلیس پخپل علم نا دا اللہ پا پزل در نبچم دا اللہ پا پزل در نبچم نو مطلب دا دے کنا چی انسان با ہما وقت چی کمنر دا اللہ پا عبادت کی بخپل زن سٹڑے کئی کوشش پا کئی خوا نو اللہ مخپل محبوب توی چی وعبد ربکا حتی یأتیک الیقین نو علماء کرام ذکر کی وی عددی صورت کی اللہ تعالیٰ چی کم مضامین ذکر کرل کنا باقی مضامینو کی رنبی خبر دادا چی الذین یجعلون مع اللہ الہا آخرا چی دا خلق اللہ سرا کم معبودان شریکان جوڑی کنا دا دا اللہ تعالیٰ سرا شراکت داری نلری اللہ معبود یکتا دے نقص چلو شو اثبات لا الہ الا اللہ اوشو اور پسی وعبد ربکا اے دا اللہ پیغمبر تا دا اللہ پیغمبری دا اللہ عبادت کو اثبات تا رسالت اوشو نا محمد الرسول اللہ نا خلاصد صورت شو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ خجی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ نحل مکی صورت تے او 128 آیتون دیخوا دی صورت تا سورہ نحل ویلکی گی او دا سورہ نحل دا ویلکی دو وجہ جی کمدن حقا پاکی بالکل خکارا دا چی پا دی کی کلمہ دا نحل ذکر کرد شوی دا و اوحا ربک الى النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا نا تسمیت الکل بی اسم الجز دا قبلینا دا مکمل صورت موسوم دے پا سورہ نحل سرقا دا صورت نازل شوی دا رسط سورہ کہفنا دا ترتیب جمعی پا اعتبار سردا دا سورہ نحل چکم دے کنا نو دا شپاڑسم نمبر صورت تے او دا نزول پا اعتبار سردا اویایم نمبر صورت تے خواہ ربط تا صورت تا مخ کی صورت سردا دے کنا چی پا مخ کی صورت کی ذکر دا قیامت صغرا اشو
چې څه دی وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. نو مرګ چې کم دی کنه دا قیامت صغرا دی او ورپسې په دې صورت کې ذکر د قیامت کبرا کیږي. ښا پوهیږئ تاسو؟ خجی بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی اغه الله چې څه چلی کړی دی. اعطى لعباده الشفاء في كتابه فوق العسل چې د خپل بندگانو د پاره شفاء خو دی دا په خپل کتاب کې او په غبین کې. ښا الرحمن چې عام مهرباني کوونکی دی بتبلیغ الكتاب على الكل چې څه چل کوي د ټول خلق ته د خپل کتاب رسائی کړی دا. الرحیم او خاص مهرباني کوونکی دی بتوفیق القبول على المؤمنین چې مؤمنانو ته د خپل کتاب د قبولولو توفیق ورکړی دی. اتا امر الله اتا امر الله ان قریب راتلو والا دی عذاب د الله تعالی. فلا تستعجلوه پتلوار سره مطالبه کوي فلا تستعجلوه پتلوار سره مطالبه مکوي تاسو دراتلو د عذاب. سبحانه پاک ته د الله تعالی د شریک نه وتعالى برتر دی عما دا سنه یشرکون چې تاسو شریکان جوړوي د الله تعالی سره. ينزل الملائکة نازلی فرشتو لربی روحی په وحی سره من امره په ارادی د الله تعالی سره علی من یشاء پاچا چې غواړي الله تعالی من عبادی د خپل بندګانو نه چې کوم پیغمبر ته الله وحی را لېږل غواړي کنه نو فرشته به هغه څخه وحی راړي. ان انذروا دا چې ویروي تاسو انه چې بشک شان داده لا اله نشتر معبود برحق الا انا مگر دغه یو الله تعالی دی. فتقونی پس تاسو ځان ساتئ د چانا د شرک نه. خلق السماوات پیدا کړی الله تعالی اسمانونه والارض ازمکی بالحق د پاره د ظاهرولو د حق. تعالی برتر د عما دا سن یشرکون چې د شریکان جوړی د الله تعالی سره. خلق الانسان پیدا کړی الله تعالی انسان لرا من نطفتن د نطفینا فاذا هو پس ناګهان وی د خصیم مبین جګړه کون کې ښکارا. الله وی انسان دا ته چې دا دومره غټي غټي خبرې کې خپل حیثیت ته وګوره چې ستا حیثیت دسه شي ته پیدا د سنئ ته جوړ د سنئ او ته چې کمنر حغره لګي د الله د ذات متعلق دومره غټي غټي خبرې کې فاذا هو خصیم مبین ته لګیای د الله په ذات کې د الله تعالی د ذات سره د الله د الوهیت په مرتبه کې تبل څوک شریک جوړي. ولنعام پیدا کړی دی الله تعالی ولنعام چار پایان خلقها پیدا کړی الله تعالی د تربیت ستاسو لپاره. لکم ساسو لپاره فیا پدې کې دفء اغسره سبب د ګرمۍ دی چې د اغي وړی د اغي اغه پشم نو ومنافع پیدی دی ومنها بعض الذين تاكلون خریتا سدیلرا ولکم ساسو لپاره فیا پدې چار پایانو کې جمال زینت ته حين تريحون حين فاوق تريحون چې واپس را ولي کول خپلتا وحين تسرحون فكم وقت چې بودی تاسو شاته سرول لبحر صحرا تقاب وتحملوا چتئی اسقالکم بوجون استاسو الى بلدن دا سوخارتا لم تکونو چنئی تاسو بالغیه رسیدون کی دیتا الا مگر بشق الانفسی پا مشقت دا نفسون استاسو سراب ساسو بوجون او چتئی مطلب تینا اوخان دی اسان دی خچری دی خردی دا سے نور زناور چه اغکم بوج اوچتون کی دیخوا نگوارے دا اوخ چه کم دی کنا نو دیتا سوئی دیتا دا اوچی جهاز د صحرا جهاز ویل کیږي ځکه دا چې کم وزن اوچتای کنه کم وزن اوچتای او په هفتو باندې په سفر کې په دې صحرا کې لګي سفر کوي دتا تقریبا تر وو ورځو پورې چې کم نه حق کده او بونس کی کنه نو د ټیم تیریږي نه کوي د په دې بدن کې دنه الله داسې یو چربي پیدا کړی دا چې هغه چې اوبجي کنه نو بس هغه د اوبو په ځای باندې استعمالي او دي سفینه السحر سفینه چې کوم نه هغه جهاز ته کیشته ته وای ښا او دي
ان ربکم بیشک رب ستاسو لرؤوف مهربان دی رحیم رحم کون کے دے والخیلا پیدا کردے اللہ تعالی آسان لرا والبغالا او کچرو لرا والحمیرا او خرونو لرا لترکبوها دا چی سورلی کوئی تاسو پدی باندی وزینتن او سدے سبب د خائص او د زینت تے ویخلقو پیدا کردی دی اللہ تعالی ما آسلا تعلمونا چی تاسوی نپی جنئی وعلى الله پا اللہ تعالی بند قصد السبیل آغر سبل دلالی دی ومنها بادر دینا جائر سدی سرکش دی ولو شاک چرت اختر اللہ تعالی لہداکم خامخا سچل بے لہداکم خامخا ہدایت پیکڑو تاسو اجمعین طولتا هو الذي اللہ تعالی آغذات تے انزلا چنا دلی من السماء دجانب الاسمان ناب مان باران لکم ساسو دا پار منہ ردینا شراب سکاک تے ومنہو ذرغنی شجرن غنی پیہی پدی کی تسیمونا چتا سکوی سراوی پدی کی خپل سارو لرا ربط رکو دا مخ کی رکو سردادی چی پا مخ کی رکو کی بیان دا انعاماتو دا باری تعالی شو چی اگا سو دلائلو دا پار دا اثبات دا توحید دا باری تعالی نو پدی کی ہم بیان دا انعاماتو کیگی دا پار دا اثبات دا توحید دا باری تعالی خوا ينبت لكم زرغن استاسو دا پارا بی پدی ابو سراب الزرع فصلنا والزيتون او زيتون والنخيل او كجور والاعناب او انگوری ومن كل الثمرات او دهر يونو عدم وجاتو ان في ذلك بشك پدی مذکور کل آیت النشانی دلائل دا وحدانیت تباری تعالی دی لقوم دا پار دا قوم يتفکرون چی غور و فکر کئی پا قدرتونو دا اللہ تعالی کی نو فیوحدون له دا اللہ تعالی دا وحدانیتو عقیدہ ساتھی خواہ اذانو کہی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله بسم اللہ الرحمن الرحیم وسخر لکم اللیل تابع کرد اللہ تعالی ساسو دا پارشپا والنہار ورز والشمس اونور والقمر سپوگمئی چی دی راروان دی پخپل وقت پاند رازی خام والنجوم سور مسخرات تابعدار دی بی امری پا حکم دا اللہ تعالی سراب ان فی ذالک بشک پدی مذکور کی لآیات نشانی دو قدرت اللہ تعالی دی لقوم دا پار دا قوم یعقلون چی دی عقل لری او تدبر کئی پدی تخلیق دا دی کائنات کی خواب وما ذرع لکما چی تابع کردی اللہ وما ذرع لکما چی پیدا کردی اللہ تعالی استاسو دا پارا فی الارض پزمک کی مختلفا الوانہو چی مختلف فی رنگون دی ان فی ذالکا بیشک پدی مذکور کی لآیتا نشانی دی لقوم دا پار دا قوم یذکرون چی نسیت اغسطن کی دی وهو الذي اللہ تعالی آغذات تے
سخر البحر چې تابع کړی دریاب لتاکلوا دا چې خورئ تاسو منه د دینه لحما طریا تازه غوښه د میانو وتستخرجون روباسي تاسو منه ردینا حلیتا کالی اغا قیمتی ملغلری سونا و چاندی معدنیات تلبسونها چیچوی تاسو دی لراب وتر الفلک ونبت کشتی لرا مواخر فیه چشلون کی بول رپدی دریاب کی ولتبتغو دا چولتوی تاسو من فضلی دا فضل دا اللہ تعالینا ولعلکم تشکرون ولدی دا پارا چی تاسو شکر باسی دا نعمتون دا اللہ تعالی والقا فی الارض خودی دی اللہ تعالی پدیز مکہ کی رواسی اغرناب انتمید بکم دا چی حرکت نکی دی پتاسو باندی وانهارا او نهرنا وسبلا او لار کلو لعلکم تهتدون دا دی دا پارا چی تاسو ارسی دی اغخپل مقاصد دا دنیا و تخا وعلاماتنا وعلامات سرا وبالنجم وپستور سرا هم يهتدون دیلار مندل کیوی نو علماء کرام ذکر کئی دا علامات عام طور سرا دا دیلارو چکم پہچان دے نو اللہ دی انسان تداور کردے او د شپې چې کله په خلقو به په دریاب کې سفر کوګنا نو په خوا به چون کې کمپاس به نه وي نو خلقو به د دې ستورو نه به سمت معلومو چې دا پلان کې ستوره دی نو دا پلان کې سمت دی نو چې کله د هغې ستوري هغه حالات په معلوم کړل کنه نو د هغې مناسب به خپل منزلونو ته خپل مقاصدو ته به سفر کوخه افمن آیا حراسو کی اخلقو چه پیدا کون کرے کمن پشان دا غچاب لا یخلقو چه ندے پیدا کون کے افلا تذکرون ایتاسو نسیتن قبل وإن تعدو کچر تشمال الغوڑی تاسو نعمت اللہ نعمتون دا اللہ تعالی لراب لا تحصوها نشمار بے نکڑے شئی نو چشمار نکڑے شئی کنا نو تاسو حتی الوسع حتی القدرت چه کمدن دا اللہ دا نعمتون شکر ادا کوئی خواب ان اللہ بے شک اللہ تعالی لغفور خام خابقن کے دے رحیم رحم کون کے دے واللہ اللہ تعالی یعلم پوئی ما پاس من تسرونا چپٹوئیے تاسو وما تعلنون آچخکار کون کی تاسو والذین آیدعونا چبلن کیدی من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالی ناب لا یخلقون شیئن ندی پیدا کون کی اوسید لرا وهم یخلقون او دی خپل پیدا کړی شوی دی نور مخلوقات دی پخپل وجود کې غیر ته محتاج دی او دا الله تعالی ذات چې کوم دی کنه هغه خالق حقیقی دی اموات مړه دی غیر احیاء ندی ژوندي وما یشعرون دی ته پته نشته ایان یبعثون چې کله به دوباره ژوندي کول شي دا تمام مخلوقات چې کله الله تعالی د قیامت فیصله کړې ده کنه نو د قیامت کې د دوباره را ژوندي کولو او د جزاء او د سزا اختیار دا صرف د الله تعالی د ذات څخه دی الہکم معبود ستاسو الہ واحد معبود کیو دے نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے چی پا مخ کی رکو کی دلائل دا توحید دا باری تعالی ذکر شو نو پا دے کی نتیجہ دا دلائل دا توحید دا باری تعالی چی اگا مضمون دا توحید دے اگا ذکر کی گی خواہ خلاصہ دا رکو دا چی معبودکم واحدا ذاتا و صفتا ستاسو معبود پا ذات و پا صفاتو کی یکتا ذات تخا نو فلا بد من تصحیح التعلق معه من اتباع القرآن نو کچرتا دا اللہ سر اخپل تعلق تاسو برابرول غواری کنا نو دا غیر پار ضروری دا چی تاسو اخپل ذان دا قرآن تابع جوڑ کئی خوا نو بغیر دا قرآن دا تابع داری نتاسو دا اخپل اللہ سر اخپل تعلق نشی برابرولے الہکم معبود ستاسو الہ واحد معبود کیو دے فالذین پسر چا خلقت لا یمینونا چی مان نراڑی دی بالآخرتی پورت دا آخرت پاندی قلوبهم جلونا دی منکرتن منکر دی وهم مستقبرون او دی تکبر کون کی دی دا منلو دا توحیدنا لا جرم سکنشتر ان اللہ چی بے شک اللہ تعالی یعلم پوئیگی ما پاس بندی سرونا چی پتئیے دی وما یعلنون او آچخکار کون کی دی انہو بے شکل اللہ تعالیٰ چرے لا يحبون خوخی المستقبرین تکبر کون کو لراب وَإِذَا قِيلَار کلچوئے لشلم دیتا ماذا انزل ربکم سشینا ذل کردے رب ستاسو لتربیت دینکم چستاسو دا دین اصلاح پیو کی خواب قالون وائی دی اساطیر الاولین واقعات دا مخکنو خلق دی
لیحملو دا چوچت کی دی اوزارهم بوج دا گناون اخپلو کاملتن پورا پا پورا یوم القیامت دا قیامت پرز ومن اوزار الذین دبوج دا گناون دا ای خلقو یضلونهم چی دی گمرا کری دی غیر را بغیر علم بغیر دس دلیلنا علا سا علا خبردار سا اڈیر بد دے معاسی یذیرون چی بوجو چی تول کری دی چی سچل بی اللہ با دا قیامت پرز دی گناہونو تا شکل ورکی خواب نو چی کم گناہ دے نو دا عغیب ناکار شکل وی او چی کم نیکی دے نو دا عغیب خیستا شکل وی خواب نو چی کل دے دی گناہ دی بد شکل تگوری کنا نو دے با ارمان کی چو ہو کاش چی زما او زما دی گناہ پا مابین کی دا مشرق او دا مغرب امرا پاسی لوے چی دے میں پستر گناہ لگی دے خواب قد پتا کیک سراب مکر الذین مکر کڑوائے خلقو من قبلهم چی مخیر دینو فات اللہ پسرات لک اللہ تعالی بنیانهم آبادو دیتا من القواعدی دا بنیادوننا فخر علیهم السقف پس اور دید پدی بندی چتنا من فوقهم پورتر دینا وآتاهم العذاب راتلو کل دیتا عذاب من حیث لا یشعرون دا سی سمت نچی دیتا پتنواب نو ربط رکو دا مخت رکو سرداری چی پا مخت رکو کی دا کفار و دا کفر تذکر اوشوا نو پدی کی دا اغی دا مکر او دا انجام تذکر کی گی خواہ خلاصہ در رکو دادا چی المنکرون للتوحید لهم خسارت فی الدنیا والآخرہ چی کم خلق دا اللہ تعالی دا وحدانیت نا منکر دی کنا نا دا دی دا پارا پا دنیا او پا آخرت پا دوارو کے نقصان دیکھا کم دے ثم بیا یوم القیامت دا قیامت پرد یخزیهم رسواب کی دی لراب ویقولو ورطا اللہ تعالی این شرکائی الذین چرتر شریکان زما اغا کنتم چوی تاسو تشاقون فیہم مشقت کون کی پا عبادت دی کی کہ تاسو بخپل زان سٹڑے کو کنا نو کم دی راولینو قال الذین یا خلق اوتو العلم چی ورکل شور دیتا علم پا اعجاز دو قرآن باندی ان القیدیا بیشکر سوائی اليوم ننزی والسوء او بد سزا على الكافرين فكافرانو باندې دا الذين خلقت توفاهم الملائكه توفات کی بدی لره فرشتي ظالموا انفسهم چې ظلم کون کی په خپل نفسونو باندې پس سره بالشرك ومعارضه القران چې شرک کړو او د قران د مقابله ترغلیو کا کم دے فالقوا السلام پس پیش کئی بدئی تابداری لرا ما کنانو منگا نعمل عملون کون کی من سوئن دبدئی بلا حق خبرداب ان اللہ بے شک اللہ تعالی علیم خبردار دے بما پاسبان دی کنتم چوی تاسو تعملون عملون کون کی نفتخلو داخل شی تاسو ابواب جہنم دروازو د جہنم تخالدین فی ہمیشہ سیدن کی پدی کی فلبیسا پس خام خاڑیر بد دے مثوى المتکبرین ٹھکانہ د متکبرینو وقیل امویلشی للذین خلقتان اتقو چی زان ساتون کیو دشانا د شرک نا د بت پرستینا ماذا انزل ربکم سے نازل کر دے رب ساسو قالوا نوای دی خیرا خیر للذین د پار دا خلق احسنوا چنے کو کار دی فی هذه دنیا پدی دنیا کی حسنۃ سدی نیک بدلی دی ولدار الاخرت خام خانجام دا آخرت چرے خیر غرد دسنا من الدنیا وما فیها اللہ پا آخرت کی چرے مومنانو تکم مقام ورکی کنا دا طول الدنیا دا اغی پا مخ کی اسن دقا ولنعما خام خاڑیر غرد دار المتقین اغا انجام دا اغی خلق چیزان ساتی دسنا دا شرک او دا گناہنونا جنات عدن باغون دامے شوچیدو دی یدخلونها چی داخلی گی بدی یغیتاب تجری چی بئی گی من تحتی الانہارو لاندی دا اونو دا دین نہرونا لهم دا دی دا پارا فیا پدی جنت کی بئی ما اغسی شاؤنا چی مطالبہ بے کئی دی غاڑی بے دی دا دی چی ست زڑکی رازی خواب کذالک ہم دکرنگی یجزی اللہ بدلی ورکی اللہ تعالی المتقین اغی خلقو تا چیزان ساتی دا عقائد باطلو او دا اعمال فاسدونا الذین خلق تتوفاهم الملائکتو چی روحون قبض کئی دی پرشتی طیبین پنرمی سراب یقولون وی بدیت سلام علیکم سلامتی پتا سبندی ادخلوا الجنتا داخل چیتا سو جنتا بما پسبب دا اغی سرا کنتم چوی تاسو تعملون عملون کون کی بعمل من اعمال الشاقہ چی پا دنیا کی مو دا اللہ دا رضا دا پارا پا خپل زن تکلیفون برداشت کرو دس دا جنت تر تپدی پا بدل کے ملاوی گی خواب
بس کیجیے